بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم د ټولو نه مخه ستاسو د قلم قابلې د ملګرو مشرانو او خدانو مینوالو ګلالو ځوانانو دې مینې ته چې تاسو دلته راغلي او دې دستورې ته په خپل راتګ معنوي او سوري ښکلا وبخله مننه وایم او دعا غواړم چې خدای پاک دې تاسو ټول ژوندي خوشحاله او بریاله ساتي. زه خپله خوشبختي ګڼم چې د حمزه بابا نه واخلې تر د محترم ناصر علي سید صاحب او محترم مشر ډاکټر نذیر تبسم صاحب دی مینه شفقت هغه ماته حاصل و. دغه شان دې سره په اسلام آباد کې چې د هرې ژبې که هغه سرایکۍ دی که هغه د اردو دی که هغه د پنجابی دی سندھی دی بلوچی دی دلته ضیا بلوچ صاحب پروفیسر ډاکټر ضیا بلوچ ناست دی نو دې ته پته ده. نو دلته خصوصا په اسلام آباد کې چې هغه ماحول تاسو وینئ نو زموږ د ټولو هسې د مینې یو ماحول وي او موږ وایو چې دغه ماحول د په ټول پاکستان کې وي. سرایکۍ بلوچۍ او ژبه دلته زموږ ملګري خبره وکړه یو ژبه دی یو ادب دی او ادب چې دی نو هغه په دغه ژبه خپله ژبه کې تخلیق کېږي خو ادب وي هغه که د هر قومي په هر ژبه کې هغه د خپل ولس چې دی نو هغه د احساساتو او جذباتو ترجمان وي د هغې احترام پکار دی د هغې ودې له کار پکار دی. هر څوک د خپل کور کلي نه د مور غېږه بیا کوري کور نه بیا کوڅۍ ښاري او بیا ورپسې هسې په بره ځي. نو زه په دې هم ځان خوشبخته ګڼم چې د مردان مشرانو د شیر علي باچا نه واخلې د محترم مشر عبدالسبحان خان پورې دې ټولو مشرانو ماله مینه هم راکړې شفقت هم راکړې او زما له ډاډ هم راکړې ډاډ هم راکړې. بیا زموږ ملګري دي موږ په سواتیا کې هغه وصال قریشي دلباز سیمین نهاروانو او بیا فیض الوهاب فیض عبدالرؤوف عارف صاحب او بیا ورپسې دغه شان د سلسله پر مخ ته نو هغه محمد سعید مامون باچا او دا کړی د سلیمان کامل او ناشاد پورې سلیم ناشاد پورې رارسي او د هغه نوم بیا پر دې خوا را روان یم. دې ټولو ملګرو هغه که کشران دي نو احترام یې راکړی دی او مشرانو خو ما تاسو ته مخکې وي او زما دغه همزولي ملګري چې دي موږ یو ځای کار کړی دی 1980 کې موږ پښتو نوې ادبي ټولنه دلته جوړه کړه او بیا زه د روزګار په سلسله کې لاړم اسلام آباد ته نو هلته مو هم تاسو ته وویل چې ما ته د دغې ټولو قومیتونو د ادیبانو مشران دي که هغه زموږ همزولي وي هغې مرسته ملاتړ حاصل او دلته یو خبره زه بل هم تاسو ته وکړم یو پیره د یو بین الاقوامي ریډیو نو هغه کمپیر ما سره انټرویو کوله نو هغه به بیا زور ورکولو په اسلام آباد. نو زه درته حقیقت وایم دا درته رښتیا وایم زه چې په اسلام آباد کې کومې ادارې ته تللی یم وفاقي ادارې ته نو په هغه وفاقي ادارې هغه زموږ مینه راکړې هغه خلکو زموږ هغه خبره چې ده نو هغې منلې ده او موږ سره مرسته ملاتړ کړی دی تر دې پورې چې CDA ته موږ ووایي کیپیټل ډیولپمنټ اتارټي اسلام آباد پښتو ادبي سوسایټۍ چې 3 سړکونه تاسو چې کوم دی هغه د خوشحال خان خټک
رحمان بابا او د فقیر ایپی په نوم کې زموږ هغه مطالبه معلومه له اوس اسلام آباد کې چې تاسو ځئ نو هغې کې به 3 سړکونه ورته تجویز په خپل ژوند کې د ډېرو خانانو نوابانو بیوروکریټس دې سره زما ستاسو به هم کېږي زموږ هم ملاقاتونه کېږي هر سړی چې بل سره میلاویږي نو د ښه او بد اثر اخلي خو ځینې شخصیتونه دا مینه چې دی نو هغه په یو انداز باندې سړی میینېږي لکه په وږما په رنګ باندې نو 2 شخصیتونه له یو وفات دی د مردان زه هغه چې دی نو متاثره کړم او یو شخصیت چې دی نو هغه بغیر څه مبالغې هغه ډېر زیات محترم دی ورته ډېر زیات احترام لرم او ډېر لوی سړی دی لوی سړی هغه چې هغه سره مال دولتي عزتي شهرتي هر څه ورسره او هغه د افکار غوندې مهم ته د کړمار مینا کې چې په ګیټ ورښکاره شي او هغه د خپل جیب نه راکوشي نو دا لوی سړی دی دا لوی سړی دی چې په کړمار مینا کې سبحان خان وی چې د دې دوانو کتابونو مخکتنه په کړمار مینا کې کوو او دی راغی ماښام ټایم و د یوې چې موږ په چوپال کې کوو نو مشر ښکلي دوی چې بلکل کړمار مینا او چوپال یو شی دی بلکل موږ به هلته وکړو پت پښتو ادبي جرګه ادبي ثقافتي جرګه نو دغه سپېڅلی او ښاغلی شخصیت موږ اکثر خپل شخصیتونه په یو والا او په بل والا هغه کنډم کړي وي نو داسې به نه کوو خپل دغه شان شخصیتونه په کار وي چې هغې موږ ونازو او په هغې ویاړ وکړو نو دا محترم ډېر زیات قدرمن سینیټر دلاور خان زه غریب زه به هغه د هغه دغه مینې د هغه دلته چا ملګري وي چې دا یادګاري زه درته یم چې دا دستوره یادګاري سره دا تاریخي ده دا تاریخي دستوره هم ده زمونږ د سپېڅلي مشران هم راغلي وي او دا په چوپال کې شو چوپال یو تاریخ د ادب په حواله هغه رقم کو زه د خپل ډېر زیات قدرمن مشر سینیټر دلاور خان صاحب او دا 2 شخصیتونه داسې دي په مردان کې ما خو تاسو ته وویل چې شیر علي باچا واخله سبحان خان پوردي ما له مینه راکړې شفقت یې راکړی او دا ډاډ یې راکړی خو 2 شخصیتونه داسې دي چې زه وړوکی یم او مونږ په ویډیکلګنج کې د کتابونو دوکان و او پرایمري اسکول کې مې سبق وی دا 2 شخصیتونه ما لیدو یو د کالج پروفیسر او یو د کالج سټوډنټ او سټوډنټ لیډر او په دې ویډیکلګنج کې به روان و دا ښکلي ځوانان زه وړوکی وم په هغه پرې مخې او دې په ټولو کې ښایسته او دا شنه ټوپۍ به یې داسې کږه ایښې وه کله ناکله ورسره جرمنۍ هم وه خو دې په دې ټول عمر کې ما چېرته په ویډیکلګنج کې د چا مشر د چا غریب د چا سره زیاتې دا څیزونه ما نه لیدي نو یو هغه شخصیت چې کوم سټوډنټ و او سټوډنټ لیډر و او زه وړوکی وم او د وړوکوالي نه پرې مین یم نو هغه زما دا مشر سبحان خان دی او دغه دویم مشر دلته نشته خو هغه حقیقت دا دی چې هغه پروفیسر محمد امین ما صاحب دی هغه به ما لیدو چې او سره به سایکل و په سایکل به ورسره 2 ګلالي ماشومان او زما په خیال هغه یو عظمت دی یو هغه د هغه نه لورې وه شفقت د ټولو کشر دی دا 2 ورسره دي به کینولي وي به ورسره روان او سال چې به کالج ته تلو نو په سایکل به سور وه بس او د دیان په دوکان میډیکل سټور کې هم ګټو نور پرې به سران به مو زه به ورته داسې ودرېدم نو دوی به ګټې له ګول او ده به پکې په کړس خندا کوله نو زه د هماسې شخصیت د دې 2 شخصیتونه دې سره زما
د ورکوالي نه یو روحاني رشته ده او زما په خیال چې دغه روحاني رشته چې ده د هغې اظهار وخت په وخت کېږي. ډېره ډېره مننه ستاسو سره ټولو یو ځل بیا او څونه ملګري چې او تنظیمونو نومونه واغستو تاسو ټولو ته ډېره مننه وایم. الله ښاد آباد خوشحاله لرم.